په کونه کې د وکیل منډلو نوې اسانه او فیزیانه طریقه. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې وبرتن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان ووهئ. مننه. په کونه کې د منډلو نوې او بې اسانه او بې زیانه طریقه. هغه خلک چې غواړي د چا لخوا یعنې په کونه سیکس وکړي نو د ویډیو تر پایه راسره اوسئ تر څو د دغه مطلب څخه ښه په اسانۍ او داسې ګټه واخلئ چې هېڅکله هم تاسو د دې ویډیو په کتلو سره پښېمانه نه شئ. نو کولی شئ هغه خلک چې د چا لخوا نه سیکس کوي یا هم ډېر شوقیان وي نو کولی شي په دې طریقه سیکس وکړي. یعنې اکثره خلک داسې وي چې د چا لخوا نه کول یعنې په کونه سیکس کول خو د دې لامل کېږي چې دا خو یو غټ عظیمه ګناه هم ده. اکثره خلک داسې وایي چې راځه دا سیکس په کونه وکړه نو هېڅ هم تاوان نه لري، خو تاوان یې ډېر زیات دی. خو هېڅکله هم داسې یو کار مه کوئ چې هغه تاسو ته حرام وي. کله چې د مېرمنې سره د چا لخوا نه سیکس وشي، که هغه حلاله وي که حرامه وي، نو د خپل مابین کومه مینه او محبت چې د مېرمنې تر مابین او د مېړه تر مابین چې وي نو هغه له منځه ځي. نو داسې کار مه کوئ چې الله هم درڅخه خفه شي او رسول هم درڅخه خفه شي. نو اکثره خلک غواړي چې د چا لخوا یعنې په کونه سیکس وکړي. تاسو کولی شئ چې خپله مېرمن په یو داسې جګ باندې کېنوئ یعنې په څلورو یې کړئ او په خپله هم ورته ودرېږئ او د شا له خوا نه یعنې په شرمګاه یعنې په کوس باندې خپل ذکر دننه کړئ. خو پام کوئ چې په بل ځای باندې دننه نه کړئ، ځکه هغه طریقه چې تاسو ته به زه ښیم نو باید تاسو په دې باندې غلطه مطلب او غلط نظر ترې وانخلئ یعنې غلطه ګټه ترې وانخلئ. نو هر کله چې تاسو غواړئ چې د شا له خوا نه سیکس وکړئ نو باید په شرمګاه کې داخل شي، ځکه په دغه وخت کې چې کله تاسو د شا له خوا نه په څلوري او په جګ ځای کې تاسو یعنې په مېرمن مو په جګ ځای کې کېنولې وي او بیا د شا له خوا نه ورسره یو ځای کېږئ نو بیا دا داسې ښکاري لکه ښځه چې په څلوري تاسو کړي او په شا کې ورته وهئ، نو بیا به ستاسو د زړه ارمان هم پوره شي او تاسو به ګناهګار هم نه شئ. خو باید یادونه وکړم، هغه خلک چې مېرمنې امیدوارې نو باید په دغه طریقه سیکس یا کوروالی ورسره ونه شي، ځکه په دغه طریقه سیکس کول د امیدوارې ښځې سره د دې لامل کېږي تر څو مېرمنې ته هم زیان ورسېږي او د هغې په خېټه چې کوم بچی وي نو هغه ته هم زیان رسېدلی شي. نو هغه خلک چې مېرمنې یې وچې وي نه شي کولی چې په امیدوارې ښځې سره یعنې د امیدوارې ښځې سره باید سیکس ونه شي، نو باید هغه ښځې چې وچې وي یعنې بغیر له بچې وي یا امیدواره نه وي نو کولی شي په دغه طریقه ورسره سیکس وشي او په اسانۍ سره خپل ځان هم خلاص کړي او مېرمن هم خلاصه کړي. خدای دې وکړي ملګرو زموږ ویډیو خوښه شوې وي نو لایک کړئ، شیر کړئ، زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. مننه.